Bismillahirrahmanirrahim. نن دی لیکچر نمبر 4 په لیکچر نمبر 3 کې موږ ویریشن او د ویریشن چې کوم لاولنی ټایپ او ډایرکټ ویریشن باره کې موږ ډیټیل سره ډسکشن کړ. که چاته مسله نو دا غي لینک به زه په دې ویډیو په ډسکرپشن کې ورکوم. ټیک ده. اوس راځو انورس ویریشن نه. سره راځو انورس ویریشن نه. انورس ویریشن کې چې موږ سره کوم دوه کوانټیټیانی یو موږ سره کوم وه ډیپندنت کوانټیټي یو وه انډیپندنت کوانټیټي. په دې کې چې کوم ډیپندنت کوانټیټي ده چې کوم ما په وای من ظاهر کړی او چې کوم موږ سره انډیپندنت کوانټیټي ده د دې دوړ په منځ کې د ویریشن داسې شي ګورئ ورته دا داسې چلو شي چې زه کله دې دواړو کوانټیټیانو له ضرب ورکړم څه ورکړم ضرب ورکړم نو د دې نه موږ سره یو کانسټنټ کوانټیټي راځي. دې ځکه څه چلو دې ځکه داسې چلو چې د دواړو کوانټیټیانو چې کومه ریشو وه څه ریشو وه د ډیپندنت کوانټیټي ریشو انډیپندنت سره د هغې نه څه راته کانسټنټ راته او دلته د پراډکټ نه راځي. نو انورس ویریشن موږ تاسو څنګه ډیفاین کوي چې هر هغه ویریشن چې هغې کې چلو شي شاباش چې د پراډکټ آف سره شي د پراډکټ of a dependent variable and independent variable is equal to constant خبرونه پوه شوي هر هغه ویریشن چې په هغې کې د دواړو ډیپندنت او انډیپندنت کوانټیټیانو د ضرب نه موږ سره یو کانسټنټ نمبر راځي نو دې ته ویل کېږي انورس ویریشن. مثال تاسو په کتاب کې ورکړلی په دې مثال ځان پوه کړئ. مثال داسې دی چې سپیډ یې ورکړلی په کیلومیټر پر اور کې په ایکس یې ظاهر کړی دی ټایم یې چې دی په وای ظاهر کړلی نو تاسو ته وایي چې یو ګاډي سپیډ چې 10 کیلومیټر پر اور دی ټیک شو چې کله موږ سره ټایم څونه دی 12 اورز نو سپیډ اوس دلته ګورئ چې ټایم کمیږي نو د سپیډ سره په زیاتېدو شروع شي دی ټایم څه وي کمیږي سپیډ زیاتېږي ټایم کمیږي سپیډ کمیږي ټایم کمیږي and so on. نو که تاسو ګورئ تاسو ته you have noticed that the speed of car increases the time taken decreases. تاسو ته د سپیډ اله انکریز کیږي چې کله د ټایم چې د سوالي هغه څه کیږي هغه کمیږي. خبره نه پوه انډایرکټ کې څه چې کله یو کوانټیټي کې څه انکریز راته نو بله کوانټیټي به زیاتېده او چې یو کوانټیټي کمیده نو بله هم کمیده. دلته الټه معامله ده. دلته څه دی دې ځکه یو کوانټیټي کې چې کوم چینج راشي مطلب زیاته شوه نو بله کوانټیټي هم چینج شي خو د هغې الټه چینج شي او کومه کم شي مطلب یو کوانټیټي کمه شوه فرض 2 ټایم کمه شوه نو بله کوانټیټي به 2 ټایم څه کېږي زیاتېږي به څه کېږي زیاتېږي به. That is دوی دا سپیډ خو په ایک ظاهر کړل لګا if x is double y will be halved. نو تاسو ګورئ چې سپیډ موږ سره سره ډبل کړی دی نو تاسو دلته ګورئ لاول 10 او دا 12 نو دلته سپیډ چې ډبل شي 2 شي نو دلته موږ سره ټایم څه شي هاف شي نو شي سپیډ 3 ټایم زیات شي دا ته ګورئ 3 ټایم زیات شي نو موږ سره ټایم څه دا په 3 تقسیم کړئ 4 راغلی کنه او چې سپیډ څلور ګونه زیات شي 40 شي نو دا موږ سره څه شي شاباشو نو دا موږ سره څلور ګونه کم شي خبره نه پوه شوي او دا کوم سره مطلب اوس دا 40 شي نه غنه 3 غلې او چې دا شپه ګونه زیات شي نو دا شپه ګونه کم شي او چې دا شپه ګونه دا شو او دغه شانته کې دې ته ګوره مطلب چې دا 12 ټایم زیات شي نو دا 12 ټایم کم شي. خبره نه پوه شوي په دې نه پوه شوي نو تاسو ته اوس د دې زنده وي this relation is known as inverse variation. نو د دې مطلب دا موږ اوس ظاهرو موږ څنګه هغه طریقه داسې چې کوم موږ سره کومه کوانټیټي ده ډیپندنت کوانټیټي ده هغه به تاسو څنګه لیکئ چې دا is inversely vary to a dependent quantity دې سره نو بیا به دا تاسو څنګه لیکئ چې دا به شي موږ سره y
دا شو k ټایم 1 اوور x نو بیا به y برابر شي k 1 k راغی دا هم سره داسې راغی د دې بعد چې دا به درته راشي ضرب ته نو x y برابر شي دا څو د k برابر شي نو د دې د ډیفینیشن چې ما دا لیکله نو دا ما ذکر لیکله د دې په خبرونه پوه شوي د دې نه بعد په دې باندې تاسو په کتاب کې یو آسان ونی اگزامپل لري اگزامپل تاسو راځو اگزامپل دسته چې تاسو ته وي چې x varies inversely to y x چې دی دا y سره inverse relation دی څه سره دی inverse relation دی بیا وي چې موږ سره x قیمت ته 3 شکل د y قیمت سي 12 تاسو ته y معلوم که شکل د x قیمت سي چی نو دې ځکه موږ سره تاسو به د دې سولوشن د سولې کوي تاسو به لیکئ چې since x vary inversely to y no therefore x is inversely proportional to that دلته اوس موږ سره dependent quantity x من ظاهره کړل ټیک شو نو د دې نوم تاسو لیکئ چې x په برابر شي د k over y نو k ولسه برابر شي شاباش د x y this is equation number first تاسو اوس دا وی چې تاسو ته y قیمت معلوم که شکل د x قیمت 6 نو شو کوم پوره ویلیوز راکړل د دې نوم د k قیمت معلوم کوم ٹھیک ده نو دا غیر باندې اوس ګورئ first we will find the value of k for this x is equal to 3 when y is equal to 12 put in equation number 1 نو k ورسره برابر شي 3 ضرب 12 نو k ورسره برابر شي دا 36 سو برابر شي 36 اوس د دې نو څه قیمت معلوم y قیمت معلوم نو دا ویلیوز سواله د دې په حساب معلوم چې کله x قیمت چی اوکې خو موږ سره کانسټنټ دی هغه ټول لپاره به یو شان دي نو بده کې ویلیوز اوس پټ کړئ نو k به پټ کوم 3600 x قیمت موږ سره د چی او y زو معلوم نو 36 تقسیم چی به سره برابر شي د y نو y قیمت موږ سره راغی د 6 سره راغی د 6 نو دا موږ سره شو د دې باندې ویل د دې بعد به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به ایکسرسایز 3.1 چې دی هغه به ان شاء الله موږ په ډیټیل باندې سالو کو ټیک شو نن د پاره دا پوره دی مزید ویډیوز لپاره چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن چې دی هغه آن کړئ چې تاسو ته روان شي کوم نیو ویډیو دی د دې چینل چې تاسو ته په ټایم باندې ملایي ثانک یو